څنګه دا یو زمونږ د راټولېدو وخت دی عدالت دی د ظلم خلاف یوه چغه ده مونږ هم پکې شریک یو ټول څه کېږي زړونه هم خوږېږي دا کوم ظلم چې روان په دې عمر کې تاسو دلته ځان راورسو آفرین درته وایو دلته د ملګرو د انتظاماتو نه څومره مطمئن یې ښه دي هر څه څومره چې علاقه ده او څومره بېوسي ده زمونږ د خلکو او محرومیانې دي په هغې کې دومره انتظام کول چې دي دا ډېره غټه خبره ده او ډېره بهادري ده د دومره کلک کرک ډاون شیلینګ ملګري شهیدان شول زخمیان شو هغه نه وروسته هم ملګري لګیا دي حوصلې ښي دي دې ته په کوم نظر ګورئ دي نو دا شعر چې د حق دپاره کوم جنګ چې یې خو روان دي خو په دې شیانو باندې نه ودرېږي که نه کله که هر څه وشي هر څومره مخې ته سر ریزیسټنس راځي خو هغه کېږي روان وي نو انشاءالله روان به یو کامیاب به وي رښتیا رښتیا یې دروغ دروغ انشاءالله دا خو د حق او د ظلم او دغه جنګ دی که نه حق به انشاءالله کېږي ډېره مننه